بسم الله الرحمن الرحيم نومي مطيع الله ده لغمان ولايات ده عليشان ورسالي ده قرن والأحمد ده كله سننتين وفي الحال وس ده مي عبد الكريم رحمه ده جامعي مسجد خطيبي وإمامي ما وحمدارن ده مدرسي ده حضرت أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه كنا مدى ديني مدرسة ده ده مسؤولي ما ده مدرسة ديارلس او ونوي تقريبا تاسيس شوي ده يعني مسجد خو مخ كنه جوړ شو خو دغه مدرسې اغاز څنګه وکړو ديارلس او ونوي کې موږ شروع کړه چې دا په دې کې تیر کال نه بل کال موږ تقریبا 15 فارغان درلودل بیا ورپسې کال موږ فراغت غونډه نه کوو چې کړه کورونا وایروس مشکلات غونډه لغوه کړه الحمدلله سکل منګه بیا د درس باندې د فراغت غونډه ونیوله چې انځو شو سمګه فارغان درلودل په دغه درې کلو فارغان تقریبا چې موږ ټول حساب کو 50 کس ترسیږي لله الحمد د الله رب العزت ناراضي او د الله په توفیق سره مدرسه جریان لري او موږ په مدرسه کې اوس فل حال چې جریان لري 15 صنف لري چې دوا د سحر لخوانه د درې د مسخین لخوانه یا په دې کې یو صنف موږ مستقله حافظان لرو چې د حفظ مدرسه ته مستقل او دغه څلور صنفونه چې دي هغه د قیدی دي او همدارنګه د نظری دا صنفونه چې دي اوس په فلحال فعالیت لري او جاری دي او روان دي او ان شاء الله آینده هم امید لرو چې د الله رب توفیق د قوم او د عام خلکو په کومه کومه مرسته باندې غواړو چې د مدرسې ته لپس ترقی ورکو او اوس خو زمونږ درسي صنفونه نشته په داخلي مسجد کې درس ورکو ان شاء الله آینده کال کې پروګرام لرو چې صنفونه مستقله ایجاد کړو جوړ کړو او هر صنف به خپل مستقل ځای کې چې او استادان هغه صنف ته درس ورکړي نننۍ درس باندې کې او نننۍ غونډه کې الحمدلله موږ نن 15 کس فارغان درلودل یو کس پکې حافظ و د 15 کس د ناظرین فارغان شوی او په دې غونډه کې چې ده زمونږ د لغمان جید علما او مخاور علما او لوی علما ګډون کړو الله رب العزت ته ماجر ورکی نو غونډه خو تاسو ولیدله او لله الحمد بغیر د څه مشکل او بغیر د څه نشه غونډه پته ورسېدله الله رب العزت خلکو ته اجر ورکړي من الحمدلله په افغانستان کې ټول مؤمنان او مسلمانان دي عام خلک ټول مؤمنان دي مسلمانان دي ټول خلک دین زده کړی ته تیږي دي ټول خلک دین زده کړو ته ضرورت لري په خدا نه خاصه دین زده کړی نه وي نو موږ به د ډېر مشکلاتو سره چې مخ که چې د اخلاق هم زده کړو د دین زده کړو په واسطه زده کړو دا خپل عبادت زکو د دیني زکو په واسطه باندې زکو کزمنګ دغه مساجد دي مدارس دي بلکې ټول د غزمنګ هواد چې آباد ده د دیني علما او په دیني زکو باندې چې آباد ده نو عام خلکو څخه مې غوښتنه دا ده چې باید د عصري علوم سره سره موږ دا نه وایو چې عصري علوم دي نه کنه عصري علوم موږ ضرورت لرو انجینر ته ډاکټر ته بل ته بل ته ټول ته موږ ضرورت لرو ځکه چې دا نه هم موږ مشکلات سره ما اغه هم په موږ باندې فرض دي چې اغه باید په هغه برخه کې کار وکړو خو د سینې شي چې یوازې موږ یو طرف ته چې ده توجه کو بل طرف موږ نه پاتې شي نو د عصري علوم سره سره د عام خلکو نه مدا غوښتنه والدین نه مدا غوښتنه ده چې باید د دینی زده کړو ته ډیره توجه وکړي ځکه دینی زده کړې زمونږ د دنیا او د آخرت دواړه کامیابی بوتي هم زمونږ اخلاق کې هم زمونږ کورنۍ نظام کې هم زمونږ معاشره کې نو اغه برکات یا هغه فواید چې په دینی علومو کې فکر نه کوم چې په نورو علومو کې نو زموږ ټول خلکو نه هیله دار چې باید خپل اولادونه باندې د عصري علومو سره سره دینی علوم هم وکړي.